هغه ماشومان چې هغه د 1 کال نه کم دي، عمر د 1 کال نه کم دی، نو دای دپاره ګبینه ورکول ډیر مناسب کار نه دی. جی سون ابراهیم چینل کې یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو. موږ چې د ګبینه کم سفر او کم خواري وه هغه ټوله وکتله. نن دغې اوبو ته یعنې د ګبینه ته دننه ورننوځو چې په دې کې اوس څه پراته دي. په قرآن کې هم د دې ذکر راغلی دی چې د خلکو دپاره په دې کې شفا ده، په احادیثو کې هم ذکر راغلی دی چې په دې کې د خلکو دپاره شفا ده. نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ته یو سړی رالو او ورته وایي چې ما رور ته د خېټې ډېر تکلیف وي، د معدې د خېټې تکلیف دی ورته. نو نبی پاک صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایي چې دته ګبینه ورکه، شاد ورته ورکه. سټیم پس دغه سړی بیا رالو، بیا ورته فرمایي چې تکلیف دی ورته. حضور پاک صلی الله علیه وسلم ورته بیا فرمایي چې شاد ورکه. په دریم ځل ورته بیا رالو، بیا ورته دغه وفرمایل. په څلورم ځل چې ورته دا سړی بیا رالو، نو حضور پاک صلی الله علیه و آله وسلم ورته فرمایي چې الله تعالی رښتیا وایي، الله سپیکس د ټروت، او ستا رور خېټه دروغ وایي. په څلورم ځل ورته بیا ګبینه ورکړل او هغې نه پس دغه سړی ټیک شو، هغه ته د خېټې تکلیف ختم شو دی هغه والا. د دې نه موږ به اوس څه میسیج اخذ کوو چې کله هم چې ته څه څیز خورې د صحت دپاره د بیمارۍ خلاف، نو صبر ورته کوه. داسې نه ده چې په ګنټه کې په 10 منټه کې تا د بیماري ټیک شي. ټیم به خلي فیزیولوجیکلی دغه میډیسن، دغه کیمیکل، دغه اوبه، دغه دارو دا ټیم خلي لاندې، خو صبر به ورته کوي. اوس راځو چې ګبینه ته ولې دومره پریفرنس ورکړل شو په قرآن کې او په حدیث کې. دا حدیث دی په صحیح بخاری کې کتاب الطب 5684 نمبر حدیث دی کتاب الطب. اوس ګبینه ته راشئ، په دې کې که مونږ وګورو دا کیسه خو موږ پرون ټوله کړې ده، دا خو یو مین چې کوم دی دا انرژي سورس دی، ګلوکوز دی پکې، او د ټولو نه خوږ څیز دی. ولې خوږ څیز دی؟ ځکه چې دې کې چې کوم کاربوهایډریټ دی زیاتر، نو هغه دی فرکټوز، او فرکټوز د ټولو نه خوږترین ګلوکوز دی، کاربوهایډریټ دی. ګلوکوز دی، ګلیکټوز دی، فرکټوز دی، او د ټولو نه خوږترین چې کوم دی هغه فرکټوز دی، او دا په ګبینه کې پروت دی. ورپسې که مونږ وګورو ګبینه ته، نو په دې کې پراته دي انزایمز. کم انزایمز پکې پراته دي؟ په دې کې پروت دی ګلوکوز اکسیډیز، په دې کې پراته دي کیټالیزز، په دې کې پراته دي فاسفټیزز، په دې کې پروت دی انورټیز. دغه که فرکټوز جوړی هغه به انورټیز جوړی. دغه انزایمز مختلف کارونه کوي. دې کې یو بل شی پروت دی چې هغې ته ویلی شي H2O2 هایډروجن پراکسایډ. دا یو خاص قسم ته اوبه دي په روم ټمپریچر باندې، یعنی په دې عام درجه حرارت باندې، خو دا ګوره انټیسپټیک دي، سټیرلایزیشن دپاره. چې کله ته جراثیم مړه کوې، نو دا شی استعمالیږي په انډسټریانو کې، په مختلفو فارماسیو کې، په کیمیکلو کې دا سیز استعمالیږي، هایډروجن پراکسایډ، او دا په ګبینه کې پروت دی. ورپسې دې کې دي فینولیک کمپاونډز. فینولیک کمپاونډز هر بوټي باندې منحصره ده چې مچۍ په کوم ځای بڼېدلې ده، په کوم ځای کې دا ګبینه جوړ شوی دی. اوس ګوره د پلوسې ګبینه قیمتي وي، ګران وي، د بیرې والا ګران وي، د کیکر والا لږ ارزان وي، بیا داسې مختلف بوټي دي هغه ارزان وي، خو ټولو کې ګرانترین ګبینه چې کوم دی هغه د پلوسې وي. بیا ورپسې د بیرې وي، د نری او مچۍ او ګبین خبره کوم، بالکل غرین، د پیټۍ میټۍ والا نه دا نور ډومسټیکیټډ مچۍ والا، دا ساتلي مچۍ والا، دغه نه، خاص غرین ګبینه چې کوم دی دا د پلوسې والا ډېر ګران وي. اوس دا ولې؟ دا ځکه چې هلته کې یو خو مچۍ په مختلف برونو باندې ګڼېږي که نه، الوزي رالوزي، او بل پلوسې چې کوم دی دا صحرایي بوټی دی، یعنې مچۍ ډېر لرې لرې پورې مزلونه کوي، مختلف ګلونو باندې سري، نو هغه ګبینه بیا ډېر قیمتي شي. نو فینولیک کمپاونډز دي، مختلف بوټو کې خپل خپل کمپاونډز دي، او دا ټول چې کوم دي دا انټي اکسیډنټس دي، یعنې د بیمارۍ نه بچ کوي به ته انټي اکسیډنټ. ستا به ځوان ساتي انټي اکسیډنټ، ستا سرمن به انټي اکسیډنټ ښه کوي، بیکټیریا به انټي اکسیډنټس مړ کوي، ستا په جسم کې چې دننه څومره هم ریاکټیو اکسیجن سپیشیز دي دا به انټي اکسیډنټس مړ کوي. نو دا په دې ګبینه کې پراته دي. بل په دې کې پراته دي ارګینیک اسیډز، ګلوکونیک اسیډ وغیره په دې کې پراته دي، دغه هم انټیسپټیک دي، هغې پی ایچ هم راغورځوي د ګبینه. دې کې دا چې دې ته ګوډ اینٹی بیکٹیریل فوڈ ویلی شي. ٹھیک شو. دا اصل میں دا پری بایوټیک دی، یو پروبایوټیک دی یو پری بایوټیک. زموږ په کولمو کې دننه په کربونو بیکټیریا پراته دي چې هغې ته موږ پروبایوټکس وایو. دغه بیکټیریا خوري څه شی، دا چې څه شی هم خوري دغې ته موږ
پری بایوټکس وایو. نو دا یو ګډ پری بایوټک دی، دا زموږ کولمو ته معدې ته چې لاندې کوز شي دا شهد دا ګبینه، نو د هغې د وجې لاندې چې څومره هم بیکټیریا پرتې دي چې هغه د موږ د جسم حصه ده، هغې ته موږ مایکروبایوم وایو. دغه ټول مایکروبایوم د دې سره ښه شي، مایکروبایوټا چې کوم دی. دا په زکام کې، په ټوخي کې، په تبه کې ډېر کارآمد څیز دی. دا اصل کې دې ته کف سیرپ هم ویلی شي. دا دې ځای کې ټول د علاقه ټوله لیوه کي، هغه ایریټیشن ختم کي، نو دا ایز ا کف سیرپ هم انسان استعمالولی شي. اوس دې کې چې کوم مین فیکټر دی هغه د دې پی ایچ دی. د یو څیز که پی ایچ زیات وي، د سطح نه سیوا وي، نو دې ته مونږ بیسک سلوشن وایو، بیسیسیټي پکې سیوا ده. او د یو څیز که پی ایچ د سطح نه کم وي، نو دې ته مونږ بیا اسیډک وایو چې دا تیزابي دی دا څیز. د ګبینه چې کوم پی ایچ دی هغه دی 3.5 3.5، نو دا تیزابي دی. ګبینه اسیډک دی لوندې، او په اسیډک انوایرمنټ کې بیکټیریا نشي پاتې کېدلی. بل چې د اصل کې مین فیکټر چې کوم دی هغه دا دی بایوکیمیکلی که موږ وګورو نو هغه د دې اوسموټک پریشر دی. ډېر زیات اوسموټک پریشر دی د ګبینه، په د ګبینه کې اوسموټک پریشر سیوا دی. اوس اوسموټک پریشر څه ته وایي؟ ګوره که چېرې موږ وګورو چې یاره دا ګبینه دی، دا ټول ګبینه دی، دې سره خوا کې دا یوه بیکټیریا، دا بله بیکټیریا، دا بله فنجایي، دا بل وایرس، دا بل پیتوجن، دا ورسره پراته دي. نو دلته کې که اوس ګبینه را داخل شو، فار ایگزامپل ګبینه رالو معدې ته، نو د دې معدې کې چې څومره هم بیکټیریا پرتې دي، دا د دې بیکټیریا نه دا اوبه راکاږي ځان ته، د بیکټیریا سیلونو نه اوبه اوباسي، او چې کله د بیکټیریا نه اوبه ووتې نو دا بیکټیریا مړه شوه. نو دا انټي بیکټیریل دی آن د بیسس اف هایر اوسموټک پریشر. د فنجای نه اوبه راکشي، د وایرس نه هم اوبه راکشلي، د پیتوجنز نه هم اوبه راکشلي، دا ټول دا په دې میکانیزم باندې ګبینه دغه بیکټیریا مړې کوي زموږ په جسم کې لاندې چې کله موږ دا اخورو. بل په دې کې دغه فایټو کیمیکلز دي، دا خو مې تاسو ته ووی چې دا د مختلف بوټو کې مختلف کیمیکلز پراته دي، فینولیک کمپاونډز پراته دي، او دې کې میکسیمم چې کوم دي دا انټي اکسیډنټس دي، دا موږ ځوان ساتي، دا زموږ په جسم کې دننه ROS مړې کوي، چې کوم میټابولیزم په دوران کې زموږ په جسم کې مختلف قسم ته کیمیایي مواد جوړ شي چې هغه موږ ته نقصان راکوي، کینسر هم لګولی شي ROS، دغه دا مړې کوي. په ریسرچ کې د دې یو بل استعمال هم دی چې دا په بینډیجز کې هم استعمالیږي، یعنی په واونډ هیلینګ کې. دا پته نشته چې اوس دلته شته دي او که نشته دي، خو خیر ریسرچ شته دی په دنیا کې په مختلفو ملکونو کې چې دا کوم پټۍ استعمالیږي، د یو سړي لاس وسوځېدو، اور په باندې لګېدلی و چې ته وسوځېدو را وسوځېدو، نو په دې د پاسه چې کومه پټۍ هغې تاویي، په بعضې کیسونو کې داسې تاویږي، هغه پټۍ کې دننه ګبینه استعمال شوی وي، ځکه چې ګبینه کې دننه دغه پولي دغه فینولیک کمپاونډز دي، فایټو کیمیکلز دي، نو دا استعمالیږي ایز انټي اکسیډنټس. په دې کې H2O2 دی، نو دا استعمالیږي ایز انټي بیکټیریل، یعنی جراثیم کش څیز دی. د واونډ هیلینګ دپاره هم شاده استعمالیدلی شي. خو دلته اوس یوه خو شته، خو دا ده چې هغه ماشومان چې هغه د 1 کال نه کم دي، عمر یې د 1 کال نه کم دی، نو دای دپاره ګبینه ورکول ډېر مناسب کار نه دی، ځکه چې یوه خطره وي په ګبینه کې. یوه بیکټیریا دی چې د هغې نوم دی کلوستریډیم بوټولینم، دا یوه بیکټیریا ده، کلوستریډیم بوټولینم. دا ډېره زیاته ډېره په وافر مقدار باندې پراته ده، تقریبا په هر ځای کې وي، په دوړو کې، په بوټو باندې، په سټو باندې، لاندې په ځمکه، په خاوره، په هوا کې دا بیکټیریا شامله ده. په دغه ټولو تقریبا هر ځای کې دا بیکټیریا ده، په څښا اوبو کې. د دې بیکټیریا د اکسیجن سره نه لګي، اکسیجن چې کله وي نو دا بیکټیریا بیا داسې ځان راغونډ کي او د ځان نه یو سپور جوړ کي، بال غوندې جوړ کي، هغې ته موږ انډوسپور وایو، بوټولینم انډوسپور. دغه انډوسپور اوس مجۍ خو په هر ځای کې بڼیږي، په ګلونو باندې، په بوټو باندې، نو کیدی شي چې دی د ځان سره انډوسپور راوالي او ګبینه ته لاړ شي. نو په ګبینه کې دننه د بوټولینم انډوسپور دغه بیکټیریا کیدلی شي، د دې موجودګي کیدلی شي. اوس که یو میچور سړی ګبینه وخوري نو د ده په معدې کې ډېر په وافر مقدار باندې تیزاب راوځي، نو په دغه تیزابو کې د انډوسپور نشي پایېدلی، دا سیزي.
د په معدې کې دننه لاندې چې کوم په کولمو کې لاندې چې کوم بیکټیریا پرتی دي نو هغه هم دا خپلې ترکۍ ته نه پرېږدي دا انډوسپورز. خو اوس یو ماشوم دی د 1 کال نه کم، نو د په معدې کې تیزاب کمزوري دي او لږ دي، نو دغه انډوسپور پکې صحیح مرینه او د لاندې په کولمو کې چې دا کم بیکټیریا دي، ګډ بیکټیریا چې کم پروبایوټکس دي، نو هغه هم دومره طاقتور شوي نه دي ځکه چې ماشوم یا ډېر وړوکی دی د 1 کال نه کم دی، نو دا انډوسپور پکې بیا ترقي کوي. چې دا انډوسپور ته لاندې ماحول میلاو شي نو دا خپل اوریجنل حالت ته وړي، بیکټیریا ته نه جوړه شي، کلوستریډیم بوټولینم بیکټیریا ته نه جوړه شي. دغه بیکټیریا بیا یو زهر راوباسي چې هغې ته ویلی شي بوټولینم ټوکزین، او دا بیا یوه بیماري لګوي چې هغې ته ویلی شي بوټولیزم. بوټولیزم بیماری د ماشوم ته لګېدلی شي. بوټولیزم کې څه چل وي، دا ماشوم اصل کې دته فالج کېدلی شي ځکه چې دا بوټولیزم بیماری کې یا دا بوټولینم ټوکزین چې کوم دی دا په نرز باندې په رګونو باندې حمله کوي. په رګونو کې هغه رګونه چې هغه دا که یو رګ دی فار اگزامپل او دا ورسره مسل دی، د سټ والا غوښه ده، پټه ده، یا د خپو والا یا د سترګو والا یا د سر والا پټې دي، دا غوښه ده، نو د خوا کې ورسره دا نر راغلی دی، دا د رګ راغلی دی. دا رګ څه شی کوي، خو میسیجونه به پاس کوي که نه، د غوښې ته به وایي چې داسې شه یا داسې شه، کنټریکشن ریلیکسیشن خو د نرز د وجې کېږي. نو دغه نرز د دې په دې خاص په دې جوینټس باندې دلته کې په دې علاقو باندې دغه زهر راشي، دا بوټولینم ټوکزین زهر راشي او دا په دې زمانه بانډینګ وکي او دلته کې دا یو کیمیکل بند کی چې هغې ته اسیټایل کولین ویلی شي. دغه کیمیکل د وجې دا مسل داسې کېدلو. اوس که دغه کیمیکل نه راوځي، چا بند کړی دی؟ دغه کې زهر بند کړی دی د بیکټیریا والا. اوس دغه کیمیکل نه راوځي، اسیټایل کولین بند شو. چې بند شو نو اوس دا مسل داسې کېږي نه، دا به دغه کسې پروت وي، بیا دې ته پیرالیسس ویلی شي، ماشوم فالج والو. دا خطر وي هغه ماشومانو ته چې هغه د 1 کال نه کم وي او هغې ته څوک مسلسل دغه ګبینه ورکوي یا د ګبینه والا سامان ورکوي، نو دا رسک پکې شته. نور ګبینه اوورال ډېر شفا بخش سیز دی، صحیح ده، ځکه چې په قرآن او په حدیث کې هم د دې ذکر راغلی دی او ساینټیفیکلی چې تاسو وکتل نو دغه ټول مواد پکې هم پراته دي، صحیح ده. تھینک یو ویری مچ.